السلام علیکم ګرانو کتونکو زه تفریح ناصر زما ملګری شهین شاه موجود دی او سلطان بھائی د صوبایي امنیت روخان د هغې کوارډینیټر دی هغه موجود دی. موږ پلان شمسي روډ باندې دې ټایم کې موجود یو او صوبایي امن جرګې په خیبر پښتونخوا کې د سماجي برایانو خلاف، د آیسو خلاف، د قبضه مافیا خلاف او مختلف قسمه چې کوم د معاشرې ناسور دي او لعنتونه دي د هغې خلاف یو ډېر احتجاجي اعلان کړی او د هغې سلسله کې نن لومړنۍ جلسه ده او په دې کې زرګونه خلک دې ټایم کې شریک دي او د مختلفو حلقو هغه که سیاسي دي، هغه که سماجي دي، هغه که سرکاري دي، ټول دلته موجود دي. او زه ګڼمه دا نننۍ چې کوم غټ د زرګونو خلکو اجتماع ده نو دا زما په سیاست باندې، دا زما په ادارو باندې دا عدم اعتماد هم دی او دا بیزاري ده او د دې خبرې اعلان دی چې زمونږ نسلونه هغه غیر محفوظ دي او زمونږ مال و جان هغه هم غیر محفوظ دی او هغوی په دې تلاش کې دي چې زما مسیحا او زما مداوا او زما په زخمونو باندې مرهم کې اوله دا به څوک جوړېږي. دلته کې مختلف سیاسي مشرانو هغه خطابونه وکړل. صوبایي امن جرګې چیرمن سید کمال شاه باچا د دې جرګې روحي روان دی، هغه موجود دی. د مختلفو ضلعو نه ملکن ډویژن نه هم دلته قیادت را رسېدلی دی او دې سره سره زه د ملګرو نه خبرې نه به هم تپوس کومه خو زه ټول خیبر پښتونخوا ته او دلته که کوم موجود دي او غایب دي او حاضر او غایب هغه خلکو ته ویې نه غواړم چې مخکې خو به روایتي نشې وي، دا اوس چې کومې د نوي دور نشې دي نو دا داسې لعنت دی که د دې مخنیوی د قومو نه کړو، زما پولیسو نه کړو، زما ولسو نه کړو نو راتلونکي وخت کې به خپل د زړه ټوټې، خپله غوښې، خپل اولاد هغه به د خلق د غیرت په نوم او د دې نشې نه د نفرت په نوم د خپل اولاد به په خپله قتلوي. جی شهین صاحب بھائی ته څه وایي نن دا حافظ صاحب ډېره مهرباني د امن جرګې باقي مانو کې وښوله چې خلک د موجوده حکمرانانو نه تنګ دي او کم نسل چې زموږ تبعیت ته روان دی، ادارې ټولې تباه برباد دي او قبضه مافیا را نو په دې وجه خلک په زرګونو تعداد سره په مردان کې راوتي او په دې کې ښه سیاسي کسان هم راوتي چې هغې یو سابقه وفاقي وزیر او د پیپلز پارټۍ صوبایي صدر هم پاتې شو خواجه احمد خان ودین پکې خطاب وکړو. بس هغه دا ووایي زما سیاسي څومره ګوندونه دي د هغې د زما توبه را چې په سټیج باندې یو خبره کوي او په میدان باندې بیا بله خبره کوي. نو دا تباهي چې راغلې ده دا د سیاسي ګوندونو راغلې ده. ای خپل تپوس کې خو هغوی صرف کرپشن کوي، جیبونه ډکوي، خو دا نوی نسل زموږ تباه کېږي، زموږ ایجوکیشن تباه برباد، زموږ هسپتالونه تباه برباد، زموږ ټول ادارې تباه برباد د چا د لاسه د سیاسي حکمرانو د لاسه چې اوټ والي او بیا کښېني او خپلو مرحات اخلي، کمیشن یې اخلي. خو زموږ د ماشومانو مستقبل د میډیکل کالج کې چې کومې زموږ خویندې میندې زموږ بچي سبقونه هغوی عین تباه برباد دي، د هغې ذمهوار موجوده حکمرانان دي. ګرانو کتونکو